Bismillahirrahmanirrahim. زمونږ نننی لیکچر د سیکنډ لاین او د ټینجنټ لاین په باره کې دی. د سیکنډ لاین ډیفینیشن دا دی: A secant is a straight line which cuts the circumference of a circle into distinct points. In the figure, L indicates the secant line to the circle C1. منکه ریډ کلر سرکل C1 ته راشو، نو د لاین پی کیو د سرکل په 2 پوینټ پی او کیو باندې ټچ کړي ده. نو هغه لاین چې هغه زموږ سره یو سرکل په 2 ډسټینګ پوینټ باندې کټ کوي زموږ سره، دې لاین ته مونږه سیکنډ لاین وایو. ټینجنټ لاین: A tangent to a circle is the straight line which touches the circumference at a single point only. The point of tangency is also known as the point of contact. In the figure, AB indicates the tangent line to the circle C2. که C2 circle ته مونږ راشو، AB line د circle په single point T باندې ټچ کړي ده زموږ سره. د AB لاین په دې وجه باندې زموږ سره یو ټینجنټ لاین دی. مطلب دا دی چې زموږ سره په سیکنډ لاین او په ټینجنټ لاین کې فرق دا شو چې ټینجنټ لاین به زموږ سره یو سرکل یا یو فیګر په سنګل پوینټ باندې ټچ کوي، او سیکنډ لاین به زموږ سره یو فیګر یا یو سرکل زموږ سره په 2 ډسټینګ پوینټ باندې ټچ کوي زموږ سره. والسلام.